دام په يربونو مسلمانان دي او د فلسطین د مسلمانانو په حق کې څوک واز نشي پورته کولای نو د دړې سره څه پیدا ده څه پیدا شته په درزونو د مسلمانانو بچاهان دي په درزونو ملکونه دي خو څه پیدا شته په لکونو په وجونه دي غټې غټې میزایل دي اسلحې دي ټمبمې دي خو څه پیدا شته چې خلیفه نه وي د مسلمانانو مثال به دقه شي لکه بغیر د کنډک نه ګڼي د مسلمانانو دقه مثال صحابه کرامو وحدت او یووالی او یو بل لره مضبوطونه دا اصل کې د دغه اخوت او د عقد مواخات نتیجه وه او د دې ورورولۍ بنیاد چې و نو هغه مفاد پرستی نه وه وګورئ صحابه کرامو رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اغي چې دی یو بل سره ضرور ولي خیمه کړي وا نو دا د مفاد په بنیاد باندې نه وا چې ګنې دنیوي مفاد د غي په وجه باندې دی یو بل سره ولي کړي وا دا د عقیدی په بنیاد باندې وا نور سو مفاد نو سو وطن نو د صحابه دی یو بل سره مینه او محبت دا د وطن د وجه نه نو ولا او دوستی چې ته ویلې کی د ولا او د برا عقیده چې دنو د دې بنیاد هغه وطن او علاقه نه ده غوري که وطن او علاقه وینو نبی صلی الله علیه وسلم به په مکه باندې حمله نه کوله د دې اخوت او ورورولۍ بنیاد اغا قومیت هم نو د قومیت په بنیاد باندې د یو بل سره یو شوي نه و بلکې د عقیدې په بنیاد د یو بل سره یو شوي که د قومیت په بنیاد باندې وی نو نبی علیه السلام به د قریشو سره جنگ نه کولی خو د الله پیغمبر د قریشو خلاف هم توره پورته کړې وه حال دا دی چې خپل قوم یې و دا ولاو دوستي چې وه نو د دې بنیاد هغه عقیده وه اغه لا اله الا الله عقیده وا ورنه دا قوم پرستی یو ځل په مدینه کې داسې شوی وو چې انسانان دي د یو مهاجر صحابي او د انصاري په منځ کې په څه باندې لانجه راغله نو هغه مهاجر صحابي اواز وکړ ویل یا ال المهاجرین ویل اے مهاجرینو راشئ زما مدد وکئ خلک وایي که نه ویل که وایي د نه مړی کړلم راشئ وایي او اغه انصاری صحابی چې دا چغه واورید نو اغه مو وازو کو ویل یال الانصار ویل انصار ولزم د نمړ کلم راشي نبی صلی الله علیه وسلم مبارک وګونو ته دا خبر ور ورسیدا دا چغه او دا وازونه ور ورسیدا بیا خو نږدې مو چې صحابه یو بل سره جنگ کړه خو چې نبی علیہ السلام راغې نو بس خبر ختم شو خو د الله پیغمبر به دا غید ذهنونو اصلاح وکړه ګور ویل دا کلمات چې دی کنه دا تاسو یا الانصار ناری والی او یا المهاجرین ناری والی د قوم پرستی چغی موالی دیو بلتا نو ویل دعوها فا انها منتنا ویل دا چغی بنن پس پریده گواری ویل دا قسم تکی و پا دیخ پلو جبم نرا والی ویل دا در بدبودار تکی دی نو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابو پا مند که چکم عقد شوی وکنا دا دا مفاد پرستی پا بنیاد نو شوی دا د علاقې په بنیاد نو شوه دا د قومیت په بنیاد باندې نو شوه او دا د شي د سبو په بنیاد باندې نو شوه لکه دا فتنې زموږ په دې ملک کې ګور ډېرې زیاتې دي د قوم پرستۍ فتنه مونږ ویلو کنه چې د نبی علیه السلام سیرت به بیانو خو د هغې نه به فقه مې زده کوو ګورې فقه سیرت النبویه چې ورته وایي نو دې کې فقه دا ده چې زمونږ په دې ملک کې په دې بنیادونو باندې خلک د یو بل سره یارانې دوستانې کوي د قوم پرستۍ په بنیاد باندې یره دا پښتون دی نو زما ورور دی او چې پنجابی دی زما ورور نه دی چې سندی دی نو زما ورور نه دی او چې سرکی دی نو زما ورور نه دی چې افغانۍ دی نو زما نه دا خبرې نشته په اسلام کې د قوم پرستۍ په بنیاد باندې تقسیم نشته چې ګنې دا پلانې قوم دی دا ډنګرې قوم دی الله په قرآن کې مختصر و الفاظو کې دا مسله حل کړې ده
يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إد تمام دنيا خلق إنا جعلناكم شعوبا الله ما تاسف دلو بني تقسيم كري فقبائلو مي تقسيم كري فقومونو مي تقسيم كري دا صرف تعارف دا پارا اللہ کہتا دا کمی دا کم قوم سر تعلق دے ارز پختون ما پختنوں کی دے دا کمی قبیلے سر تعلق دے دا پلانی قبیلے سر دا کم خیل سر تعلق دے پلانی خیل ما دا صرف تعارف دا پارا دی گوارے پا دی بنیاد بنی با تقسیمے گئی نا دے اوبلنا نو دا تقسیم چی با یہ پاکستان کی دے دا دا غلط تقسیم دے گوارے منگا اللہ دا کلمی رونا پیدا کری او کاغا پنجابے دے کاغا سندے دے کاغا پختون دے کاغا مہاجر دے او کاغا انگریز دے او کا ہر سوک دے کا عرب دے او کا عجم دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا تقسیم او دا فرق مر ختم کرے ہو او نبی علیہ السلام فرمائیلی ہو چی لا فضل لعربی على اعجمی ولا لعجمی على عربی الا بالتقوی په اسلام کې چې فضیلت چاته حاصلې نه به تقوا په بنیاد باندې حاصلې دا نه چې سړی عربي دی کنه دی به غوري په عجمي باندې ډیر کرته به عجمي خود عربي نه به غوري ځکه چې دی به تقوا داری تاسو د اسلام په تاریخ باندې نظر واچوي کنه د محدثین چې ګوري کنه په دې محدثینو کې اکثریت چې دی د عجمو دی غوري خدای عرب نه دی امام بخاري څوک دی څومره لوی خدمت یې کړی دی چې دا الجامع الصحیح یې راجمع کړی دی بخاري شریف چې ورته مونږ ویو د الله د پیغمبر د احادیثو یې څومره عظیم خدمت کړی دی خو څوک دی عجمي دی عربي نه دی په اسلام کې د کامیابۍ بنیاد چې دی نو هغه په تقوا باندې دی د غوروالي بنیاد دا په تقوا باندې دی یو کس چې دی نو دا عربي دی او بل عجمي دی عربي ته صرف په عربیت باندې فضیلت نه دی حاصل عجمی دے صرف پا عجمیت بنی فضیلت نہیں حاصل دا کسی نبی علیہ السلام ختمی کری دی بس نو دا تقسیمون پا کار دا چی مسلمانان پا دی سیزون رو مائے گورا دا قومیت نہ دے دا دا اسلام خلافت خلاف یو نظام دے ظالمانو پیش کرے دے پاکستان کی خواجبہ تقسیم دا شوی دے گا نا چی دا ثبوت تقسیم پا قومونو بنی شوی دے بلوچستان کی بلوچین دی و تیار کار دے وځ د بلوچ سسونو ظلم روان دي مسلمانان دي زمګرونه دي څوک پاغي باندې ظلم کوي مونږ د غیم خلاف یو او پښتانه خیبر پښتونخوا مخ کې خلاو خلاو صبح سرحد خو چې د غینم خیبر پښتونخوا جوړ کړی دی یې دایم په پښتنو پسې خاص کړی در پښتنو صبح ده او پنجاب په پنجابیانو پسې خاص کړی دی او سندې په سندیانو پسې خاص کړی دی نو انګریزانو دا تقسیم داسې کړی دی چې دا ملک به دوی ټکړې کوي که مسلمانانو ځان ونه پیژنده که نه که مسلمانانو ځان ونه پیژنده او دې قوم پرستۍ له لږ شان زور هم ورکړه دا ملک به ایسته څلور ټکړې کړي څلور ځای به کړي هغې ظالمانو دا صوبې داسې جوړې کړې دي چې دا ملک یې تقسیم ته جوړ کړی دی خو که موږ په ځان باندې پوه نه شو نو بس غرق پیو بیا به دا ملک هم څلور ټکړې نو دا سیز دا دی شروع دی ګورئ پښتانه د خپلو حقوقو دپاره نارې وایي د پښتونستان ناری وای خیال هم دی که نه او دغه چې دي دا پنجابیان د خپلو پنجابیانو خوښې هم پاکستان باندې قبضه کړی ټول هر سغې خولې ته واچل او سندیان د خپلو حقوقو دپاره اوس لګیا دي بلوچیان د خپلو حقوقو دپاره لګیا دي نو الله دې رحم وکړي چې دا لړۍ به کم ځای ته رسي بیا دا خطرناک سیز دی دا د مسلمانانو د تباهۍ یو خطرناک بنیاد دی او په اسلام کې دا دی چې د علاقو په بنیاد جغرافیایي تقسیم په مسلمانانو کې نشته دی چې دا ستا دی او دا زما دی ستا او زما پکې نشته او چې مسلمانان به اوسیږي نو دا هر څه د مسلمانانو دي بس اوس موږ دې ځای کې پښتانه که نه دا افغانستان دی دا پاکستان دی او مسلمانانو خو لازه که چې پښتانه هم تقسیم کړي دي دا پاکستانی پښتانه دي دا افغانستانی پښتانه دي لر او بر دا ځان له یو مصیبت دی نو په اسلام کې جغرافیایي تقسیم هم نشته ګورئ یو خلیفه به د مسلمانانو او دا یو هغه یو خلیفه د امر به ټول مسلمانان تابع وي که په مشرق کې دی او که په مغرب کې دی په شمال کې دی او که په جنوب کې دی د دې وجې نه خلیفه او بادشاه د مسلمانانو په دې باندې د مسلمانانو صفونه یو کیږي په دې باندې د مسلمانانو اتفاق او اتحاد راځي
خو کاش که مسلمانان دی مسئله ته متوجه شوي. د نبی صلی الله علیه وسلم چې په مدینه کې کوم ریاست قائم کړو کنه، نو څومره مسلمانان چې په دنیا کې د اقر ریاست تابع وو، او به چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه خلافت خلفای راشدینو ته وسپاره، دی امت ته پیغمبر علیه السلام یو لوی امانت د خلافت هم سپارلی. وګورئ، دا د پیغمبر علیه السلام یو امانت و دی امت سره، او فرمایلی و چې الخلافت بعدی 30 سنه، دا خلافت به زمانه پس د 150 کالو پورې چلیږي، بیا به ایسته ختم شي. نو هغه خلافت هم ضایع شو. بیا وروسته که د بنو امیه حکومت راغی، بادشاهی وه، خو هغه هم داسې یو خلیفه و بادشاه به و چې دنیا کې چرته مسلمانانو ټول به د هغه د اډر تابع و، او چې د دنیا په کم ګوټ کې به مسلمانانو باندې ظلم کېده که نه، نو خلیفه به د هغه خلاف توره پورته کوله. د معاویه رضی الله عنه او د علي رضی الله عنه په منځ کې چې کله جنګ راغی که نه، نو د روم یو بادشاه و هغه معاویه رضی الله عنه ته خط رالیږلی و، او په خط کې ورته ویلي و چې موږ ته داسې خبر رارسېدلی ده چې ستا د ورور ستا سره ظلم کړی دی. علي رضی الله عنه یې ورته یادو، خو ویل تا ګورې موږ ضایع کېدو له نه ورکوو، زموږ خوا له را ویل موږ تا د خلافت حقدار ګڼو چې ته د خلافت حقدار یې، ویل زموږ خوا له راشه موږ به دې مدد وکړو. معاویه رضی الله عنه ته چې خط کله راورسېد که نه، نو هغه ملګري ویوی د ډېرې غصې د لاسه کېناسته و پاڅېده، دومره قار ورغی. او ویل به یې ورته خط ولیکې، د هغه خط په دې بل طرف یې ورته لیکل وکړه. ورته ویې ویله چې اخوانی تشاجرا، دو ورونه دي په خپل منځ کې په کور کې جنگ شو، نو ته سپی لاسوکې چې په منځ کې غاپې، او ویل که دا غپا دې بنده نه کړه، نو زما دې په هغه ذات باندې قسمي چې محمد رسول الله په حق رالیږلی دی صلی الله علیه وسلم، چې دا فوج به ستا خلاف درولم، او دا سر به درنه کټ کړم، او علي رضی الله عنه ته به تحفه کې پیش کړم که به یې داسې خط په ما پسې رالیږلی و. داسې خلک وو، د یو خلافت لاندې به ټول مسلمانان راجم وو. بیا چې دا خلافت کله بنو عباس او عباسیو ته منتقل شو، نو د عباسیو اخیرنی بادشاه په دې بنو امیو کې ګورنر تیر شوی، د هغه په خپل ځای باندې واقعه راشي، د حجاج بن یوسف په نوم باندې، حجاج بن یوسف الثقفي په حجاج باندې چې مشهور دی. د ده باره کې علما د تاریخ یو جمله لیکي، وی اظلم هذه الامه، په دې امت کې د ټولو نه لوی ظالم په مسلمانانو کې دا څوک و؟ حجاج بن یوسف. د پیغمبر علیه السلام صحابه نه دي معاف کړي، تابعین نه دي معاف کړي، د سعید ابن مسیب په شان سړی نه دی معاف کړی چې دا په تابعینو کې د ټولو نه اوچت او غوره تابعي و، هغې هم شهید کړی. حجاج ابن یوسف چې کله په عراق کې و، د هغه زمانه و چې ده به والی العراقین وې، دی د کوفې او د بصرې د دواړو واري و ګورنر و، خطرناک سړی و، سترګې به د خلکو نه ایستلې. او دی یو ځل وی د خپل ولایت په تخت باندې ناست و، او یو کس ولا راغی، کیسې ورته شروع کړه، ویل چې موږ داسې یو تجارتي کښتۍ وو، په هغې باندې په هغې کې سواره وو، داسې روان وو، زموږ په کښتۍ باندې طوفان راغی، او په دې کښتۍ کې زموږ سره څه عرب تاجران وو، او یو راسه یو مسلمانه زنانه هم راسره وه. نو زموږ طوفان زموږ هغه کښتۍ په دې ساحل باندې داسې د سند طرف ته ویوړله، په سند باندې په هغه زمانه کې د راجا داهر حکومت و، ویل چې د سند طرف ته زموږ کښتۍ ویوړه، او د راجا داهر پوجیان په موږ پسې راووتل، فاخذوا فی تقتیلنا، موږ یې یو یو نیولو وجلوی، کښتۍ ماته شوه، او د ټولو کښتۍ نه صرف زه یو ژوندی بچ شوی یم، نور یې غونډ مړ کړو. ویل حجاج ورته ووی چې والمرأه، او دا ښځې څه چل وشو؟ ویل هغه ورته ووی چې زه خو د ښځې چغو دلته راوستلی یم، چې کله هغه مسلمانه ښځه ونیوله او د هغې بېزتي کوله، نو هغې یوه چغه وواله چې وا حجاجا، و حجاجه زما مدد له راشه. ویل حجاج چې کله دا چغې واورېدې که نه، نو د خپلې کرسۍ نه راپاڅېد، او ویل به یې هغه ته ووی چې کفا کفا، بس نورې چغې مه وهه، بس دا پورې دي. او ویل خپلو پوجیانو ته یې ووی چې دی بوزي، او د ده ښه اکرام وکړي. او ویل ویلې چې ائتوني بمحمد ابن القاسم الثقفي، مالا محمد ابن قاسم راولی دو را رو، محمد نومی و قاسم زویا و دو،
ولچنه وستون دې نوجوانو باج مورخینو 21 سال عمر یو سوګو 18 سال عمر یو دسه نوجوان زمنګ دا 18 سال نوجوانان چې دینو غد موبایل نه نوزګاری ټول دې موبایل کې سرخه تکړه او دا 18 سال نوجوان دې خود دسه نوجوان دې ځان دسوي د نبی صلی الله علیه وسلم صحیح امتی دې ولوته ویل چې ته څومره بحریفه وجغاړې او څومره بریفه وجغاړې او څومره هتیار غواړې دله در به کوم خو چې دا مسلمانه ښځه دې نه رازاده کړي او درجه دایر حکومت دې نه ختم کړي نه به راځي او بری او بحریفه وجوله ورکړه هتیار یې ولا ورکړه پیسې یې ولا ورکړې او محمد ابن قاسم چې به کوم ناشنا جنگ کړی دی که نه چې سړی ورته حیران شي سنې فتحه کړه او داسې ملتان ته راورسېد دا ټولې علاقې فتحه کړې د څه دپاره د یوې مسلمانې جنۍ د ازادولو دپاره خلیفه دې ته وایي ښه خلیفه دې ته وایي دا په عربونو مسلمانان دي او د فلسطین د مسلمانانو په حق کې څوک اواز نه شي پورته کولی نو د دې دړې سرو څه پیدا ده څه پیدا شته په درزونو د مسلمانانو بادشاهان دي په درزونو ملکونه دي خو څه پیدا شته په لکونو پوجونه دي او غټې غټې میزایلې دي اسلحې دي ټمبمې دي خو څه پیدا شته چې خلیفه نه وي د مسلمانانو مثال به دقه شي لکه بغیر د کنډک نه ګڼي د مسلمانانو دقه مثال د عباسیو حکومت چې کله ډېر زیات کمزوری شي که نه کمزوری اخرنی خلیفه د بنو عباس چې و که نه اخرنی بادشاه معتصم بالله و معتصم بالله چې تاسو اندازه ولګوئ چې د دې نه پس د عباسیو حکومت به ایسته ختم شو دا دومره کمزوری شوی و او ولدی ناست په کرسۍ باندې اوبه څکلې لاس کې اوس اوبه ورسره وي نیمې اوبه وڅکلې او نیم ګیلاس لا په لاس کې و او یو کس ورته راغی ورته ویوي چې د عیسایانو یو خار و هغې ته زه تللی وم د عمرې په نوم باندې او هلته یو مسلمانه زنانه د کافرو په قید کې وه او هغه زنانه چغې والې چې وا معتصمه و معتصمه زما مدد وکړه ویل معتصم بالله خپل غلام لا هغه دغه ورکړې هغه اوبه ویل ویل چې دا مسلمان خور مې نه یې رازاده کړي که نه نو دا اوبه دا ماله خوند نه راکوي دا زما نه تېرېږي د مرۍ نه او په خپله باندې جنګي ټوپۍ په سر کړله او جنګي لباس یې واغوستو او په خپله د جنګ کمانډ کوو حمله وکړه هغه بادشاه یې هم ګرفتار کړه او هغه مسلمانه ښځه یې هم رازاده کړه ویل ویل چې لبیک وا اخته چې کله یې ولیده ویل ویل چې خور یې حاضر یم دا دی تا چغه ووله چې وا معتصمه او زه دا دی حاضر شو د یوې مسلمانې دپاره مکمل د یو حکومت دغه کړې وه د خاتمې کړې وه دړې وړې کړې وه د یوې زنانه دپاره او ویل بیا په کرسۍ کېناسته ویل غلام ته ویل چې باقي اوبه راوړه الان یطیب لی الشراب اوس به ما له اوبه څکل خوند راکړي خلیفه دا معنا ده خو کاشکې مسلمانان د خلیفه په اهمیت باندې پوه شوې چې خلافت د مسلمانانو دپاره څومره لوی نعمت دی او خلیفه د الله څومره لوی نعمت دی السلطان ظل الله في الارض چې د الله پیغمبر فرمایلی دی که نه دا هسې نه دي فرمایلي که د مسلمانانو یو خلیفه وی که نه مسلمانانو به داسې نذبحه کېدی دنیا په دې ګوټونو کې څوک یې تپوس هم نه شي کولی دا حال به د مسلمانانو نه وی د دې ترکیانو دا سلطنت چې و په دې ترکي باندې او په دې ټول عالم اسلام چې څومره به فلسطین په ټوله دنیا د هغې په لاس کې وه او د هغې اخرنی بادشاه چې د هغه د سلطان عبدالحمید نوم یې دی اخرنی سلطان د دې نه پس بس بیا سلطنت ختم شو سلطان عبدالحمید له یهودیان راغلي وو ویل موږ له په فلسطین کې اجازه ته راکړه لږ ځمکه رمه را خرڅه کړه چې موږ په کې ځان له کورونه جوړ کړو نو هغه ورته ووي ویل دا ګوته چې زه پنځه وخته په تشهد کې پورته کوم چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ویل دا ګوته کټ کې دی خوشي خو په دې مسوده باندې دستخط نشي کولی ویل دا زما ملکیت نه دی بل هو ملک الامه الاسلاميه ویل دا د ټول امت مسلمه ملکیت دی د فلسطین ځمکه ویل چې دا ګوته ته څو په دې لاس پوري که نه ویل دا دستخط نشي کولی خو چې کله سلطان عبدالحمید معزول کړ استاسو حال در فلسطین حال ته وګورئ خلیفه د مسلمانانو دپاره لوی نعمت دی خو په موږ یې جمهوري نظام مسلط کړی دی په دې کوپر کې زموږ نه ټورو لاس ککړ دي تاسو وګورئ څه حال دی مړه الیکشن دې وروسته وګوره رور د رور نه خفه دی ګاونډي د ګاونډي نه خفه دی
یو لیډر په بل پسې لګیا دی، بل دا څه ګند دی، دا اوس څه شی دی؟ د ښځې او د سړي وټ برابر دی، د عالم او د جاهل وټ برابر دی، د کافر او د مسلمان وټ برابر دی. نظام دې ته وایي څه شی دی؟ اوس څه ګند دی؟ نو په دې ګند کې مونږ ټول لاس ککړ کړي دي او په قلارې مصروف یو پکې لګیږي، د خلک د پیسې بادی او دا دروغ وایي او دا تهمتونه لګوي. خو د خلافت دپاره څوک اواز پورته کوونکی نشته دی چې د خلافت دپاره لاس پورته کړي، اواز پورته کړي، د اقامت دین دپاره د خلکو ذهن سازي وکړي چې ګوره نصب الامام واجب، د مسلمانانو دپاره خلیفه مقررول دا واجب دي. ګوره زموږ د عقیدې کتابونه دا لیکي چې نصب الامام من اهم الواجبات، د خلیفه مقررول دا یو واجب خبره ده، واجب. لذا قدموه على دفن صاحب المعجزات، شرح العقائد وشرح المقاصد وشرح المواقف. چې موږ د مولیانو دا کتابونه رټه کړي دي، رټه کړي وي، دا زموږ د عقیدې کتابونه دي. نو هغه خو دا وایي چې من اهم الواجبات، لذا قدموه على دفن صاحب المعجزات. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دفن باندې ګورې خلیفه مقررول دای مخکې کړي وو. د الله پیغمبر درې ورځې پروت و، درې ورځې صحابه نه دفن کوو. چې کله صحابه په ابوبکر رضی الله عنه باندې اتفاق راغی چې دی به د مسلمانانو خلیفه وي، د هغې نه پسې د الله په پیغمبر په بدن مبارک باندې خاوره ور واړولې، دفن یې کړو. دونه اهمه خبره ده. او مونږه مونږ مړه د حکومت د اسلام سره څه تعلق دی؟ په حکومت چې څه کېږي که نه، دا زما او ستا په خوله باندې نه کېږي. زما دا خوله وشلې ده چې په دې تخبه کې د سود نه کېږي، څوک مې خبره مني؟ او که خلیفه راغی او که چا د نن نه پس سود وکړه که نه، دا جب به دې پرې کړم، څوک به سود وکړي؟ خلیفه دې ته ویلی کېږي، بادشاه دې ته ویلی کېږي، اسلامي حکومت دې ته ویلی کېږي. د مسلمانانو سره بس تلاوت کوم او مونځ کوم او روژه نیسم او ذکر مې وکړو، تلاوت مې وکړو، بس کشمیر مې پتا کړو. که دا خبر دې ورته وکړه، ای د الله بندګانو، الغزو الفکری، د الغزو الفکری دا ځان له یو موضوع ده، فکری جنگ. کافران زمونږ سره د اسلحې په میدان کې هم لګیا دي جنگ کوي، خو اصل جنگ چې زمونږ سره کوم روان دی نو هغه فکری جنگ دی. ګورې فکری طور مسلمانان بالکل غلامان کړي، بالکل غلامان دي مسلمانان. تاسو ما غره سوچ کوو که نه، مال حدیث کې جدا راځي که نه چې دجال به په ټوله دنیا کې ګرځي، او دجال د یهودو دا سلطنت چې دی که نه، دا به د ټول عالم اسلام باندې خورېږي سوا د مکې او د مدینې نه. نو ما وی چې شاید چې دینه مراد د عملی قبضه نه وي. دا اوس چې کوم حال دی، نو کوم ملک داسې دی چې هغه د اسرائیلو د اډر نه بار دی؟ څوک شته؟ لکه په دې مسلمانانو کې راته داسې یو ملک وخیاوي سوا د یمنیانو نه، چې د الله پیغمبر د هغې د ایمان صفت کړی دی چې الایمان یمان والحکمت یمانیه، ایمان خو مړه د یمنیانو ایمان وی، چې ټوله دنیا ټول جزیرۃ العرب هغه د اسرائیلو غلامان شو، او یو یمن ولاړ دی، یو یمن، یو موټی خلک دی، بهادر خلک، ایماندار خلک، د الله په دین باندې مین خلک، د مظلوم د اواز سره خپل اواز میلاوونکی خلک، د یمنیان دي. څومره د بهونه به وکړو، دا به وکړو، هغه به وکړو، امریکې پی امریکا پی راببره شوه داسې، او برطانیې پی راببره شوه. مونږ دې ویل دسې کړو، مونږ به دې هغه کړو، هغه ویل وکړي که نه څه به وکړي، مړه به هم کوي، جنت ته به لاړو، زموږ ملک به ختم شي، ختم یې کوي، څه چل به وشي؟ نو اوس عملا په دنیا باندې قبضه د دیو ده، نو بس خپل غلامان یې کینولي دي، خپل وفادار سپي کینولي دي، په ټول عالم اسلام یې مسلط کړی دي، او قلارې څوک غږ هم نشي کولی. دې ته قبضه وایي ښه. او که دجال راغی که نه، زما په خیال چې دا اسلامي ملکونه بوله په نمبر نمبر باندې میلمستیا کوي، خپلو ملکونو ته به راغواړي چې راشئ، دقه حال به یې ګوري. نو خبره مې دې پورې کوله چې په اسلام کې دا تقسیمونه نشته. ګورې مونږ چې الله را یو ځای کړي نو په کلمه باندې را یو ځای کړي. نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه په دې طریقه باندې تربیت په مدینه کې کوو. محمد ابراهیم محمدی.